کدی پلاس دړوي تړلی و آسان خادمه فزله دې څنګه د بچو کې پتا وتړما چې بیګوره شي چې څوک په بېدرکو پسې ګرځي درانه خلک سپکېږي چې په سپکو پسې ګرځي زما د قام د کمې بدبختۍ به درته وایم چې څوک نازلمی کېږي په ټوپکو پسې ګرځي د زرکو د کوندرو ښکار د نور مټفله شوه زما د غرو باز په دود خوړکو پسې ګرځي ستاسو د لاسونو په دروند استقبال کې زمونږه سلم صاحب شهید الله قادر صاحب ته بلنه ورکړو چې راشي او موږ سره بسم الله الرحمن الرحیم چې زړه مې لښکار اورېدلی دی په دې خبره زړه مې لښکار اورېدلی دی په دې خبره زخمی او مړه مې د مارټر په ګولۍ یادوي نو میلمه له هم اوس په چرګوړي چاړه نه راکاږم ما ته د کونډې د پولیس بچي مړی یادوي تاسو پلیز په خپل ځای کې ناستئ شئ خو زما په زړه کې تاسو ګرځېدئ چې تاسو ته یو قطعه ډالۍ کړم نو تاسو څنګه غواړئ په هغه پوزیشن کې تاسو خپل ځان نه پاتې کېږئ زما سره زما بچی راغلی دی محیب الله هغه ما ته د یو دوو شعرونو فرمایش کړی دی چې دا به پکې ووایي دا دی چې دا کم عمره دی خو چې د شعر په حواله سره څه پېژني نو ځکه یې ما ته فرمایش کړی دی د دنیا لمبې مې مړې په اوښکو نه کړې د دنیا لمبې مې مړې په اوښکو نه کړې ما سړې د ژوند تودې په اوښکو نه کړې او پیل یو ځل که دې پرېوته د سر نه پیل یو ځل که دې پرېوته د سر نه شان به ټینګ د لپټې په اوښکو نه کړې قیس صاحب یو شعر دوه که اجازه دي وخت د خلکو ډېر زیات ستړي وکړه زه ستاسو بیا زما قیس صاحب زما استاد دی مشر دی او دی چې زما ولې څوک درانه دي چې دی شاته ناست دی نو بهرحال خور د خپل ورور نه بېنیازه کړي د مینې سره خور د خپل ورور نه بېنیازه کړي د مینې سره او د کینې ډک سړی به ښځې له طلاق ورکوي خور د خپل ورور نه بېنیازه کړي د مینې سړی او د کینې ډک سړی به ښځې له طلاق ورکوي او مرګ ترې د لوی انسانیت دواړه طرف ته وشي مرګ ترې د لوی انسانیت دواړه طرف ته وشي چې زورور لږې کمزوري له شاناق ورکوي مرګ ترې د لوی انسانیت دواړه طرف ته وشي چې زورور لږې کمزوري له شاناق ورکوي او موږ د خپل کار د شوق زړه ساتو خولې سسو موږ د خپل کار د شوق زړه ساتو خولې سسو ګنې ایمان لرو چې رزق خو رزاق ورکوي او شعر دی چې پشي شاشي سر یې پروت وي د بادار په خپو کې ډاکټر صاحب چې پشي شاشي سر یې پروت وي د بادار په خپو کې چې مخامخ شي قوم له درس د اتفاق ورکوي او دا چې بل یو شعر ودي دا چې لګیا دی قام او زما قام زر کوي دا چې لګیا دی قام او زما قام زر کوي چې ډالر وویني ځان هم یې د ضمیر نه وځي دا چې لګیا دی قام او زما قام زر کوي چې ډالر وویني خپل ځان یې د ضمیر نه وځي او که خپې ترې نه وباسو هم خو دومره هم نه خوځو که خپې ترې نه وباسو هم خو دومره هم نه خوځو کم نه کم شرنګ چې مو په خپلو کې د زنځیر نه وځي د هغې یو شعر به تاسو ته ووایم ډېره زیاته مننه چې زه درنه نه اخلم بدل ګریوان به وګنډم زه درنه نه اخلم بدل ګریوان به وګنډمه
لاس به دې ښکل کړم او خپل ګریوان به وګنډم او ما ته زما د وسایلو ستن او تار پاتې کړه ما ته زما د وسایلو ستن او تار پاتې کړه د پښتونخوا او د کابل ګریوان به وګنډم جی اتا سے مننه چې یو شعر دی اتا سے بغه غواړي کدی پلاس دړوي تړلی و آسان خادمه کدی پلاس دړوي تړلی و آسان خادمه فضله دې څنګه د بچو کې پتا وتاړه مهرباني غزل لازم تاسو ډیر زیات ستړي کړه ډیر وخت مو راکو او منګه د ملګرو فرمایش ته شاهد خان هم ورخو زما یو عرض بلی چې دلته شاعر منګه د ملګرو ویناو چې دا وخت کې استعمال شي د دې ځای په سیده هغه شاعر بس دوباره راپاړم یو غزل به مونږ وي د دې ځای په هغه په سیده له ته خپل غزل ویلې تله ها بهرحال ما په ځل کې لږ خفګان چې هغه بیا څه ویلې مطلب دی دنا پوهی چې یو سړی د خنجر غم پاتې کړي دنا پوهی چې یو سړی د خنجر غم پاتې کړي او بیا د پردي لاس په دوا د پرهر غم پاتې کړي دنا پوهی چې یو سړی د خنجر غم پاتې کړي او بیا د پردي لاس په دوا د پرهر غم پاتې کړي شعر دې پیسې چې ماخام د ورځې تنبیه پوری کړي د شپې بیرته ماخام د ورځې تنبیه پوری کړي د شپې بیرته کړي او ګوره که خوب ته وي د نوي سحر غم پاتې کړي او شعر دی چې څوک که ستم زما له ذاته بهر وکړي پچا څوک که ستم زما له ذاته بهر وکړي پچا نو بیا به څوک زما د زړه نه بهر غم پاتې کړي ډاکټر صاحب څوک که ستم زما له ذاته بهر وکړي پچا خو بیا به څوک زما د زړه نه بهر غم پاتې کړي او چې په راتلو راته د خپلو چې په راتلو رانه د خپلو راتلو غم لرې کړي چې په راتلو رانه د خپلو راتلو غم لرې کړي په خپلو تلو راته بیا هغه دلبر غم پاتې کړي او شعر دی باغی باغی شاهد صاحب دا ستاسو د مزاج شعرونه زمونږ په ټوله شاعرۍ کې پراته دي او هغه د رموز او د کنایو خبرې دي چې رب دې د داسې ریاست خارې د سره مکړه رب دې د داسې ریاست خارې د سره مکړه چې سر دې وخوري یا په زړه دې د سر غم پاتې کړي رب دې د داسې ریاست خارې د سره مکړه چې سر دې وخوري یا په زړه دې د سر غم پاتې کړي او د خلکو وړاندې د کتو په هنر نه پوهېږي د خلکو وړاندې د کتو په هنر نه پوهېږي چې سترګې اړوي نو ډېر په هنر غم پاتې کړي مننه جي که لمبې مړې شوې او د ګل او شبنم روغه وشوه که لمبې مړې شوې او د ګل او شبنم روغه وشوه اوښکې دې بیا د یار په مخ د سفر غم پاتې کړي که لمبې مړې شوې او د ګل او شبنم روغه وشوه اوښکې دې بیا د یار په مخ د سفر غم پاتې کړي او هغه دې وي ستا د وصال او یا د ده په څېر وي هغه دې وي ستا د وصال او یا د ده په څېر وي چې د سړي د کوم یو غم د محشر غم پاتې کړي هغه دې وي ستا د وصال او یا د ده په څېر وي چې د سړي د کوم یو غم د محشر غم پاتې کړي د مقطع شعر د قیس چې کومه ورځ غواړي د هغې ورځ اختر یې په ما چې کومه ورځ غواړي د هغې ورځ اختر یې په ما ساده خادم دې د تېر شوي اختر غم پاتې کړي مننه جي ډېره زیاته مهرباني ډېره مینه